अफगानिस्तान को अफगानियों को अपना दुश्मन करार दे दिया. د پاکستان په سنا کې د بلوچستان استازی خوشحال کاکړ وایي پښتونخوا ته ناامني له افغانستان نه بلکې د پوځي رژیم مرشانو راوړې ده. کاکړ د پوځي رژیم په روانو پالیسیو په نیوکو سره ویلي دي چې پښتونخوا ته ناامني له افغانستان نه بلکې خپله د پاکستان پوځي مرشانو راوړې او د امن فورس په نوم وسلوالو یې له تیر اختر وروسته 22 تنه وژلي دي. نن عزیزانو ولوبې تاریانه یو، نن عزیزانو جبر تاریانه یو، نن عزیزانو د پاکستان د ریاست د پاکستان د استعماري قوتونه دې زړورتیا ته موږ اریانه یو. اپریشنونه وسو، بربادیانې وسوې، په کروڑونو خلک بې کوره سو، بې کلي سو، پنجاب ته، سند ته، بهر ملکونو ته مسافر سو. زموږ په اپریشنونو کې زموږ کورونه، کاروبارونه، سړکونه، زراعت، زموږ انفراسټرکچر، تعلیم، زموږ تعلیمي ادارې، زموږ د صحت مراکزونه دا ټول برباد سو. زموږ عزتونه نیلام سو. پاټسۍ ورکه، پاټسۍ ورکه، باجوا ته ورکه، دهشتګردي یې راوړې ده. پر افغانستان حملې کوې، په باجوا باندې د غدارۍ فتوا ولګوه، غداره ډکلیره که، تا پاکستان ته دهشتګردي راوړې ده. ولې حساب نه کوې؟ نوموړي د چا له نوم اخیستو پرته زیاته کړې چې ځینې کسان د پوځي رژیم د پلانونو ښکار شوي او په یو بل نوم یې د وسلوالو په ساتلو سره قلعه عبدالله او ځینو نورو سیمو کې خلکو ته ستونزې جوړې کړي. خوشحال کاکړ وویل چې یاد وسلوال دې د پوځي رژیم له اسارته ځان خلاص کړي او پښتون میشتو سیمو کې دې د هغوی په غوښتنه ولسونو ته ستونزې نه جوړوي. چې ته چا خلاف دا فور جوړې، د چا خلاف یې جوړې، د پښتانه ورور خلاف یې جوړې، د چا بخله جوړې، د پیسو دپاره یې جوړې، او تکه په دې باندې په غفلت یې ستا حشر به معلوم سي. سیالان دې درانه دي، ستاسو نومان نه اخلي، 3-4 کسان دي ستاسو نومان نه اخلي، نو په کار به شرم وکړه، توبه وکړه، بس په پټه خوله کښېنه. دا اصلي، دا خلق، دا په پښتانه وطن کې دا بدامني هر ورځ وایسونه دي، هر ورځ پیغامات دي، هر ورځ ورور چا د ځانه کومندانان جوړ کړي دي، له ځانه دغه جوړ کړي دي، دمکیانې دي، دلته چیک پوسټونه دي، خلک بې عزته کوي، بتې اخلي. په قلعه عبدالله کې د اختر ورځ رانیولي، بیا تر نن ساعته پورې 22 کسان یې په شهادت رسولي دي، په درزنونه یې زخمیان کړي دي. دا د دوی د دې امن فورس د دې دغه ګټه موږ ته رارسي، دا د دې کار دپاره جوړ کړی دي. دا وسلې د کومې خوا راځي، دا پیسې د کومې خوا راځي، دا دوی چې داسې کلی عام ګرځي، دا څه له ګرځي. نو دا حالات نن پر تا باندې مسلط دي. ته به سبا د خپل کور نشې راوتلی. هاخوا د جمعیت علما اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن هم د پاکستاني رژیم پر مشر عاصم منیر تونده نیوکه کړې چې د ځان په وړاندې د تل لپاره هر ډول تعقیب او د قضیې ثبتول نه قانونه اعلان کړي دي. هغه عاصم منیر ته په اشارې ویلي که چیرته دا ډول استثنا انبیا کرامو ته هم نه وه، نو بیا ته څوک چې جرم به کوي او په خلاف به دې کومه قضیه نه ثبتېږي. और अपने लिए क्या कि ताहयात अब मैं मुस्तस्ना हूंगा, किसी कोई मुकदमा मेरे खिलाफ नहीं होगा. क्या इस तरह का इस्तिस्ना खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया है? क्या इस तरह का इस्तिस्ना खुलफाए राशिदीन ने लिया है? अगर इस तरह का इस्तिस्ना अंबिया ने नहीं लिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं लिया, आप कौन होते हैं कि आप जुर्म भी करेंगे और आपके खिलाफ कोई मुकदमा भी नहीं हो सकेगा. افغان حکومت د تیر جمعې په ورځ د بلوچستان د قلعه عبدالله او چاغي ولسوالیو په سیمو کې د پاکستان له ملاتړه برخمنو اربکیانو او د خیبر پښتونخوا په قمبرخیلو کې د داعش ډلې پر ځینو مرکزونو د ډرون بریدونه وکړل او درنه مرژوبله ورواړوله. دا په داسې حال کې ده چې تازه په نښه شویو سیمو کې عامو خلکو هم له اربکیانو شکایتونه کړي او لویې لارې یې تړلې دي. د پاکستان د پوځي رژیم شریره کړۍ چې په سیمه کې د امریکا ځانګړې مهره بلل کېږي په داسې اقداماتو لاس پورې کړی چې
ښایي په لوی لاس خپل هیواد او سیمه د ناامنۍ خواته بیایي.